د بارانه کږه شیبه وه ما ته اوس هم یاد شي زمونږ کچه غوندې کوټه وه ما ته اوس هم یاد شي چې بسیلی شوه ما به وی چېرته را پرېنوځي زمونږ یو ماته دروازه وه ما ته اوس هم یاد شي د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوبټه وه ما ته اوس هم یاد شي ډېر خیار دا شعر بیا ووایه ډېر ښه شعر شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوبټه وه ما ته اوس هم یاد